puis paye que deux paroles de cachalé qui à Mécha des nocheva qui chez Ziad Talimi et Tachalak au noche delta dit pour Gomer Jobski dit au Pachpel Mendes Pachpel aussi pétaque. دا پمپ خو جی ډیر زیات مفید دی تاسو له پته یې پیر پی سره خوښه کې پمپ نو موجود او پټرول او ډیزل چې دی ډیر زیات تکلیف خلکو له نو دا خلکو سہولت لپاره یو پمپ کول او شوې ده امید دی چې خلک به مستفید کیږي ان شاء الله جی ډیر مرایو چې دا پیر پی خل لپاره ډیر غټه فائدہ ملو شو ول به موږ چې 3.5 کیلومتر بلاړو واپس 3 لیټر و مو نقصان شو او سلا رحم کو کلی کی دی بس کلی کی وتی لے چودا کا فائدہ دا او باقی جون دا کلی سٹاپ جے اڑے ان شاء اللہ پتہ رکھے روان دے اللہ دے دے خلق خپل کی اتحاد ہم پیدا کی او جے عمل خا ترقی کی ٹولو خصوصا پر پے پکے کھڑے پتہ رکھے راجی او دمنگ سر جان مال ارس پر پے دا پار قربان اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم دا یو ډیر خ اقدام دے ہر چا چے کو مبارک دی شی دا او د کلی د پارم ډیره فائدہ ده بلکې د پیر صرف د پیر پیانه د داخلو د پارم ده د داخلو خلک هم پدې راځي او د اینه وتیل دغه کې ان شاء الله اخلی بته نه او ټول خلکو تباسیان یعنی وړي او د پیر پیه یاسم داسې کلی چې دا په چوټه ولایت باندې مشهور دی ان شاء الله مخ په ترکی روان دی الله دې ولا ډیره ترکی وکړي اسیم بھائی بتا پمپ ابتدا چې اسلم خان کم ہوگا ډیر کلی انداز کې دا پمپ دې سرویس ټیکن پکې جوړ کړي او ان شاء الله زمو په دې علاقې کې چې څونه ترقی کیږي کې پیر پیه د داخل لیم کې خوشحالي کو الله دې وکړي چې دای روزګار کامیاب شي شروع کوم په نامه د وخت چې بخون کې مهربانه دي دا پمپ چې زموږ رو به چالو کو دی او چې زما به ګیټ معیار هر څه په برابرې د دې په بابت کې لیاقت خان د دې ابتدا دروستي او وسلام صحیح کوالٹی لگا بخرتے ہیں ڈیزل پیٹرول ان شاء اللہ ہر جاتا ہوں فائدہ جی الرحمن الرحیم زمنگ دکلی عزت مند و خل کو غیرت مند و خل کو دا ستا سو ڈیر مشکوری ماں چتا سو پدی لنڈ تنگ وقت کے ماتا دم رہتا داد سر را گئی خاص کر د خپل مشر لیاقت خان ڈیر مشکوریم د ټولو مشرانو مشکوریم اللہ دی ډیر عزت کی خدای دې دواړه جانا خشته کې چې زموږ غوڼې غریبانانو له د یو لس شل منټه ورکه او راغه او دلته مونږ ته د دې دا دومره په کنډ تعداد باندې مونږ ته راغلي وو او الله دې دوی ته دومره خوشحالیانې ورکړي چې څومره مونږ خوشحاله یو زیاته شکریا ادا کوم ډیره مهرباني چې تاسو رالی او دې پروګرام کې مو شرکت وکړو دا پمپ له ستاسو لپاره مونږ جوړ کړی دی او له ستاسو خدمت لپاره مو جوړ کړی دی او دې نه چې دې کوشش وکړي چې څومره استفاده حاصلولی شي او تاسو حاصله کوي ډیره مهرباني مونږ ټول کې پہلے د کلی خلکو ډیره شکریا ادا کوو او زه دوی ته اسلم خان صاحب ته جی صاحب ته دوی ته مبارکي ورکوم چې دوی کلی خلکو ته سہولت جوړ کړي او زموږ د کلی خلکو ته دا یو غټ سہولت دی او دوی ته پکا دي چې دې نه غټه فائدہ وایي ورته مبارک مو شم او دا ډېر یو ښکلی کار وشو چې کلی کې یو ښه دغه موجود دی او که په شپه یو که په ورځ به دا ټولو ته نږدو دی او اسلم خان لا دی دا ټول فلمي ډېر ښکلی خلک دي ان شاء الله موږ ټول به دوی سره ملګري او دوی دا کار به کامیابه او دا زموږ ټولو کامیابی ده زه ستاسو د چینل ماته خو نوم نه راځي ښه جی زه ډېر زیات شکر گزار یم چې ماته د خپلو خیالاتو اظهار مقرر کړه اول خبره دا ده چې د هر کلی ملک او علاقې د ترقۍ
د رمضان ټول چې کمیونیکیشن باندې دی او دا هم د کمیونیکیشن یو ذریعہ ده چې د خلکو ته چې د تګ را تک د پاره د پیټرولو یا د ډیزلو سہولت ورکولو او د خلکو چې کم خلق په مین روډ ته تو پیټرول لپاره نو هغه ته د دې لپاره چې د اسانتیا پیدا شو او زما خپل خیال دا دی چې دې سره به چې د دې د کلی علاقه چې د نورم ډیولپ شي او زه د خپل لړل کومې نه دا سوال کوم چې الله پاک دې په دې کې برکت واچي او الله پاک دې دا کامیاب کړي او الله پاک دې دا د دې لپاره د خیر ذریعہ وګرځي.